تاسو صبح قدرمن لیدونکو ستړي مشئ د دې مهال د مهمو خبرونو ټولګي ته ښه راغلاست. په سر کې د مهمو خبرونو سرټیکي. د طالبانو لخوا د علني مجازاتو دوام. دغې ډلې په پکتیا کې یو ځوان د یو پخواني طالب جنګیالي د قتل په تور اعدام کړ. په جرمني کې د افغانستان د استازوالیو بې برخلیکه پاتې کېدل. فرانس پریس خبري اژانس وایي چې جرمني د دې استازوالیو په وضعیت کې هیڅ بدلون نه دی کړی. ایران تر راتلونکو 2 میاشتو 1000 افغان بندیان طالبانو ته سپاري. پزشکیان له امریکا د تعامل غوښتنه کړې. او روسیې په غزه کې د اوربند په تړاو د ملګرو ملتونو له طرحې ملاتړ وکړ. بشپړ خبرونه. سیمه ییزې سرچینې وایي چې طالبانو په پکتیا کې د خپل یو پخواني جنګیالي د قتل په تور یو ځوان هلک اعدام کړ. سرچینو اشته صبح ورځپاڼې ته وویل چې طالبانو د ځوان د چهارشنبې ورځ د دغه ولایت مرکز ګردیز ښار په یو ورزشي لوبغالي کې اعدام کړی دی. د سرچینو د معلوماتو پر بنسټ اعدام شوی ځوان ایاز نومیده او د حبیب الله په نوم د طالبانو د یو جنګیالي پر وژنې تورن و. د طالبانو نوموړی جنګیالی د مرزکې ولسوالۍ اوسیدونکی و. د طالبانو د دې پخواني غړي د کورنۍ د ادعا پر بنسټ ایاز حبیب الله د جمهوري نظام پر مهال وژلی و. طالبانو د حبیب الله کورنۍ لخوا د شکایت له ثبت وروسته د ایاز د اعدام حکم صادر کړ. ورته مهال سرچینو اشته صبح ورځپاڼې ته منلي چې دا طالب جنګیالی له یوې ښځې سره د نامشروع اړیکې له کبله وژل شوی و. د اعدام شوي ځوان کورنۍ وایي چې طالبانو د خپل پخواني جنګیالي د کورنۍ په غوښتنه ایاز اعدام کړ. دا په تیرو 3 کلونو کې د طالبانو لخوا د اعدام 8م حکم دی چې عملي کیږي. تېره ورځ په پکتیا کې د طالبانو والي ولس ته بلنه ورکړې وه چې ورشي او دا اعدام له نږدې وګوري. فرانس پریس خبري اژانس راپور ورکړی چې د جرمني دولت تر اوسه د افغانستان سیاسي استازوالیو په وضعیت کې هیڅ بدلون نه دی کړی. نوموړي خبري اژانس د سه شنبې ورځ د جرمني د یوې ډیپلوماتیکي سرچینې په حواله لیکلي چې دا هیواد د طالبانو رژیم مشروع نه بولي. له دې مخکې د جرمني شپیګل ورځپاڼې راپور ورکړی و چې برلین له طالبانو او قطر سره د منځګړیتوب او له جرمني څخه د 28 بندیانو د بیرته ستنېدو په موخه خبرې کړې دي. د معلوماتو پر بنسټ ښایي د افغان کډوال د ازبکستان له لارې افغانستان ته واستوي. جرمني او ازبکستان تېره میاشت د کډوالۍ تړون لاسلیک کړ. د یادونې ده چې په بریټانیا او ناروې کې د طالبانو په امر د افغانستان د سفارتونو تړل کېدو په جرمني کې د میشتو افغانانو اندېښنې راپارولې دي. په افغانستان د طالبانو له واکمنېدو وروسته ګڼ شمېر هیوادوالو د دغې ډلې د ویرې له کبله جرمني ته پناه وړې ده. د ایران د عدلیې وزارت د بشري حقونو او نړیوالو چارو مرستیال او د بندیانو د لیږد کمیټې مشر اسکر جلالیان وایي چې دغه هیواد به په راتلونکو 2 میاشتو کې 1000 افغان بندیان طالبانو ته وسپاري. د اعتماد روز خبري اژانس د چهارشنبې ورځ د جلالیان په حواله لیکلي چې د دې شمېر بندیانو لیږد د کابل او تهران ترمنځ د 1415 لمریز کال د هوکړې پر بنسټ کیږي. د هوکړې پر بنسټ یوازې هغه بندیان چې خپل هیواد ته استول کیږي د بند په سزا محکوم شوي دي. د ایران د بندیانو د لیږد کمیټې مشر ویلي چې په دې بندیانو کې د مخدره توکو یو شمېر قاچاقبران هم شامل دي. نوموړي ایراني چارواکي ویلي چې له طالبانو سره د دې بندیانو د لیږد په تړاو د خبرو په موخه کابل ته سفر کوي. د ایران د عدلیې وزارت د مرستیال د څرګندونو له مخې د دغه هیواد شاوخوا 10 بندیان د طالبانو په بندخونو کې دي. د جلالیان په وینا له طالبانو سره د تهران د تعامل زیاتوالی د ایران او دغې ډلې د یو شمېر بدغوښتونکو د اندېښنو لامل شوی دی. د مهال د ایران په بندخونو کې د افغان بندیانو ټولیز شمېر نه دی څرګند، خو تېر لمریز کال ایران د بهرنیو چارو وزارت ویلي و چې 6000 افغانان د دوی په بندخونو کې بندیان دي. د ایران ولسمشر مسعود پزشکیان ویلي چې تهران نشي کولی خپل پخوانی دښمن له پامه وغورځوي او باید له واشنګټن سره تعامل ولري. ایراني رسنیو د سه شنبې ورځ پزشکیان له قوله ویلي چې تهران دې له خپلو دښمنانو سره په زغم چلند وکړي. مسعود پزشکیان دا څرګندونې د امریکا په ټاکنو کې د ډونالډ ټرمپ له بریالي کېدو 1 اونۍ وروسته کړې دي.
دا په داسې حال کې ده چې ټرمپ د ولسمشرۍ په تیره دوره کې لیست شوي اټومي هوکړې بهر شو او پر ایران یې پراخ بندیزونه ولګول. تر اوسه څرګنده نه ده چې ټرمپ به په خپله نوې دوره کې له ایران سره څه ډول چلند وکړي. نوموړي په خپلو ټاکنیزو منډو تړلو کې ټینګار کړی و چې نه غواړي له دغه هیواد سره په ټکر کې راشي، خو تهران هم اټومي وسلې نشي لرلی. په ملګرو ملتونو کې د روسیې دایمي استازی واسیلی نیبنزیا وایي چې مسکو د غزې جګړې د پای ته رسونې په تړاو د دغه سازمان له طرحې ملاتړ کوي. الجزیرې د چهارشنبې ورځ د نیبنزیا په حواله راپور ورکړی چې دا طرحه باید سملاسي رایه اچونې ته کېښودل شي. د نوموړي روسي ډیپلوماټ په وینا په منځني ختیځ کې د عادلانه او تلپاتې سولې د ټینګښت لپاره بله لاره نشته. د روسیې استازي د دې طرحې په تړاو نور جزئیات نه دي ورکړي. نیبنزیا څرګنده کړې چې که اسرائیل د اوربند او د بندیانو د خلاصون په هکله یوې هوکړې ته رسېدو لپاره چمتو وي، باید د نویو شرطونو له وړاندې کولو پرته یې له دې طرحې سره هوکړه کړې وای. د راپور پر بنسټ نوموړي روسي چارواکي ویلي چې امریکا د ملګرو ملتونو غړو هیوادونو ته د دوکې ورکولو هڅه کوي. پر غزې د اسرائیل له برید څخه باندې یو کال کیږي چې په دې موده کې شاوخوا 50,000 فلسطینیان وژل شوي او نږدې 100,000 نور ټپیان دي. دا په داسې حال کې ده چې څو میاشتې مخکې د ملګرو ملتونو امنیت شورا په غزه کې د اوربند پریکړه لیک تصویب کړی و. د څو میاشتو په تېرېدو سره لا هم دا پریکړه لیک نه دی عملي شوی. قدرمنو لیدونکو، دا زموږ د دې مهال مهم خبرونه. تر بیا د خدای په